خبر اورا دمرا جلسہ ہے وا محمود وسلام نے گبا پو ہٹکا اے ہٹک دما جلسہ وا دی کرکٹ گراؤنڈ اون سی تر شکوڑ مقبرے پوری جنازہ وا جنازہ وا تے ایک جلسہ وا تے ایک وہ ہٹک پہ چالی دو نا نہ جلسے نہ خلق لوڑلو اس پہ تو نہ بینر ہی چپٹی دا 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 یا لگا دا دا لگا سورو نہ بولے سورو نہیں یا لگا دا سے مکوا گورنمنٹ ڈش پر خیال نہیں سی خالق ہے اے کہ مکی پلے روان دی صاحب رو وہی بات ہے کہ ہمارا زیا فری دا دو دادا بس دادا لگا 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 فار پکی وش نہ ہو لگا اٹک پجی بڑا سے خبر اے وہی حسین درما تو سے ٹول تا دو بڑا ڈیڈ سے لگا صحیح دا اٹک کا سنگی اوئی جاس پر خبر کی میرے مونہ کملے خبر دا قوم سمجھو منڈا نا قوام یار دوستوں کو منڈا منڈا نا بھائی جو بالکل خبر اس واقعہ سے کودا ڈیٹی ہوا کہ نا ہاں دا کی سا ہو دا کی سا رہا ہے جو سن لگا واقعہ سے کودا پول بنی ڈیٹی ہوا پہلے پی دا ڈیٹی ہوا پہلے ویڈیو کھڑے بے سوچی ہوا نا کہ نا ہاں تو پہ کی وسرا نو خوب خوب تا زور بھی کرے تو پہ کو زبرا ہو دسی تو پہ کی چھوڑا ہے تو پہ کی دل دوڑ اڑی ہے بے زورے کہ کی میٹھے ہن چلو ہے کہ ہاں پوچھی نو بزرے نی تو نی درو کستے اسو کو نو مادر سی ازام چو دو کوز دے کے غا از ماری چو ازام جس تو بل چا غا پر کو جو وے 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 ملیا دار صحیح مزاریا دار خبر صحیح ہوگا دوارے پر نا محمود اسو کو دو کہ سن نو می زکتی کوز کو نو کی تو نو نے کھا نو نے کھا سو کو نو مے زبا خبر کئی خٹک دا علی مجھے ضرور دے ائی چھٹک دے وے تو چھکرے تقریر کو تو بکی سڑے تو پین دی مین دی ہوئی آؤٹ کو پکڑ کے او کی رکو مو بدل خبر آؤٹ کو خبر پیو خبر ما کوا اچھا موکلا تقریر کو وہ پہلے خٹک کو سرخونے والا حضرت حسین یا بسے ما کو بس ال کو نا سری چت کو خٹک دے بیاو کا خوش ہونے
پارٹی مگه کال کو تنورون اچو نیزو په تنورون تو ور زی دلی دما خندې ته شو شو چې په موري او دل نقصان خټک دا لکه زی ته نه زونی او لکه پښتنه قوم لگا ان شاء الله او بس لکه بل دی کچری تو غټ دی وغټک دا لکه تو به کړي داسه کوو ګور کوم کوی زما سم چې کوم خبرې کوي سنگی مطلب سر اسپتال ڈاکٹر ہو ڈاکٹر دا موقع بھائی کنا گیٹ ایشوی خرو ایشو خرو پاتا بولا گی دا می کو یاسیل کور سبو شوی او گچ راسیل دا کور دا نسی بیا چل کو سنگ اسی دو دا کور دا نسی بدا گبن خلق شو حکومت چ لگا بسیر گئی کنا اسیل اوپر کی پریو اسیل دا اوپر کی پریو اسیل دا اوپر کی پریو اسیل اوپر کی پریو اسیل دا بات سور پر کس بات کی نو تا کو اسیل اوپر کی پریو سگا وا کنے نو دا وا گانے او تا کو چا لکھا دا سنگ چا لدے مڑا تا وا سار نہ کیو کدی دا او کس پو خبر ہوگا دا مطلب پر دے لگا تو کھٹا گیا اوپر کنا دا دا وا سار خدا آرام ما خود دا 13 سے حساب بوئی دا وا کے ما سار نشتا زاسیل دنه وزونی و پښتنه کوم اصیل ده لکه ته چې کله تنخواله په تنخوا کې سمو بچت کی پتا پاکه بس دا تنخوا کې لګی دی علی مجھے ضرور دے پزل اٹلی نہ آئی چ کھٹک دا اسپیشل اسپیشل سلامونا وعلیکم السلام او او دغه طرف وتا سلامونا ټولو ته غوټ لټی تا کتن ته سلمان ضرور دے او بل هغه اٹلی ورته نه کوي دا و میو نبی نه شه زوزه اسه خبره کټا کو چې مړا زوزه دل می یو کو چې ویټه نه یو دی یو څه کو دی چې یو دی زوزه تو مسلمان یو کو کنه نہ نو زده چالو مو دې اته دا مو دې ته پوسو ګره غړ بډ بوجو څه چاله نو مو دې درې کښ دې پوسو وشته ښه تک د غاټ آرام دې خو بل بني زړه دې ته بر او ښه تک ته چاله بلست نه ور بني نه په ښه کاس بني ور چې ښه تک دا صندوقي ګلو کو بلست نه په کاس مچ مړ دې کړو بلست نو کې پټ کړو ګنا اس پہ دیکھ دیں کہ سارا جو بھی اس مری پر سب شا کا خبر ا گیا حکومت جب بار ملتا لو دے کھٹک دو تو ٹپا کر کچھ منڈ پوسو مرچے تا جو ڈا سی پو کا او دے دے تا ٹپا کیا خا محمود علی مو جبل رو دے نو ما چے دے خان جی دے ائی ائی کنا چے محمود جانسن زندہ باد او تھینک یو تو تو سوے کرا گرے چھ تھینک یو کنا او تو تھینکس سلام تو کو سلام تو کو چاو تو کو سلام دے نو مو وقت تو لو تو سلام کرے مو چے تو بیو سالو تا بیو کا کھلو دے مو تو تو دے بیو تا سپیشل کو دے تو لو تو مو سپیشل سلام کی سوک تی مسافر کا دے او او بس اصیل دنوسته گپ شپ لگئی او بس اصیل دنوسته گپ شپ اصیل دا لگا اصیل دا اصیل دا کولیو تا چیرو دی اصیل سپرمش اصیل دا نزیوا وڑا نے پشتن کو ما اصیل دا چپ چپ رے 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 اے شو الک سعید دا غلط مڑ بش لالیا دا میں نہ دے ہم چادرو ولے دے نا حوال دے وچ رامین شاہ جال جال لالیا مڑ بش لالیا وسرات وائے آزن کے صبر کا مینا جال جال لالیا مڑ بش لالیا زمینا نیم چادرو خویلی دین آئے اصل هغه سړی ته پوس کو جوړ کړم چې دا بلچی شوای مو بد مشی خرسې شو ګوټی سړی وي دا په مو بد مشی خرسې په ما ته وشه ما ته جونری ته داسه مخاوه ځکه چې
مشر کته اوس مشر نه زو مجون هره او ته ما صاحب لا دې پلان نشه نو ته په سویره لګیو ته ما په سویره لګیای بس په او ته شه الله سره پوه نه چي خټک دا خټک داري موږ دې کې بل نور دې نو شاید پټان دې کنه انګلند نه دې او بل چې وای دو سین دې او په دټو سلمو نه خو شاید پټان ای چی خټک دته وی چې لکه ته چې پوتونو کې دند کې دا نو ته بای ټیم څخه ولو ته ویلې روکتام نه کو بس بیا ته وټولو مو ته نه ځون وستو ما ته وټونه مې بیلو ځون ته نه استا نه خټک د تمو په ټیم وي مچ ما و دارم خو شوې مونږ لګي جون زوره مې وته کې مې ما و دره ته تاسو ګوټ نه دي کې هغه خپل غیرت رټینګ غنو شرط اوسه زلوړو ما ګرمي وا تلو رتلو منډې را ټوپونه غریب والے خو شوې او اخیری بس به دا ټپ کر او خاطر ټول اوسه دوکا و شو ها چې اوسه چاو کا خاطر پات ازو ته چې یو بوته چې زته دی کوم بل بوته پر دې زړی ته بیو ټو ولو خټک دا لاسیل له تو زیوا سپیشل خبره کوم کنه دې کې مې بل ور دې نو ما پزل دې اټلی کې دې آی چې ان شاء الله چې زکل دیر شم کنه خو چې خټک اصل ته وې چې لکه تو په خرو کې کې څه شي خوښته چیزه بودی اوتل تا سپیشل بوزم او در اطلی نا باشه ترا سه او تا تا ایزا ملاویی چه سنگه چند ایزا تا پینزو کور انشالله ملاو دا خوب لگتا ما تا بیم یعنی امراکی بیر که یعنی امراکی بیر که او تا سخواشتی بوده بیا نو که ایزا تا ملاوی او مرد بانه پیک نه کون غاری نو مرد خود درست منو نخواشت یعنی گوش تلکاره او بس دقا دی مرد خواشت نور بوتا بولا سوی بوتا تراسی نو دیر وقت ده سیر بوگوی خود دیده که نسی چا تاوکا چا اولا و تاوکا نسی سی سی آقا خبر ها چرده که بای تیم لگی کنه او تیم ده مولا تراش لگی نه شوان دو تاوکا کنه شوان دو نو تاوکا دو آوره تو او دا او را کنه بس پروگرام تارا خدا بزل اصیل دی ای کنه چې لگا لگا چا تا ولای دی چا تا واسطه و خیر زو دو بی زل زیس خبر نه ده اصیل دی لگا سب کی ای کنه دوسی نو خو سلام دا او گه چا تا خیر تر ټول ریس کا وی سلام بنا اتی با سب کی وی اتی با مال سو وی ای کنه بس میټلو سوار او سلام دی خب بچو دا لگا پزل ای چې بچو دا ودې کرا وشته نو می دا بوته زه خیر ویشه پزل چې مو جا جو جنوم از وی چې ده په انشاء الله بس مو دا چې تاسو ویشه کی وته وی خو په لاس پورا شو خدا بس تاسو او دا چې ایتلی نه ده او دا ایتلی نه ده پرتګال نه نه ټول چې ایتلی ته لو دا مو جا اډمن ده خاله کې دی پیج او یار سره اډمن ده دوه ډوړه ینګل کون دی خو دې ډیر شرمیږي به سوا جده دو چې دې لکه موږ د دې چیپ ګیسته او خیر تل لکه او دوی خو کو دوی په ټولو به نظر وی لکه موږ ته په اواز مو حاضر کی بڑا صحیح ہے بس بھی ادنا نا سیدی سپورٹ دا سلام نے بس مو تا سلام نے کی تا دا سر تا کو سرا ہے نو کاروبار کئی سکا ہے سکا کاروبار کاروبار کو بس کول جائے نو اس سکول کی سیام کی ٹین کی ٹین کی تو سر نمبر ہے غسل دا سے خبر پہ کیوں کہ غلط چلا گیا زم جی کہ دی بھی رسی گن رہا ہے انشاءاللہ خیر سے روان لسم کی کوشش کی چے کفس ہوشی او لکه دو چې دمو دا سي خواندو خواندو مندشتو شنستر ګری بلی دو ټپې درې څخه مونږ ټپې درې څخه دا لکه موږ الیکټریشن دی او لکه چې نور سي الیکټریشن څه کور وی لکه دا به درې شي د ار سي کی لګی دا تاسو سپیشل ټانکس راستو وه ها سي جوړتا او او صحیح دا او عبد الله عبد الله علي دې کې موږ ورور د خیر زخه لکه په نومه پیژن مخانجی نومه ده اچھا عبداللہ تے موڈر سلام ہے وعلیکم السلام مو در اپنا ٹول تے دوا سلام او تے چے تو پروگرام نہ جونی شیر کے چے نور پہ کی روشی نور پہ کی روشی اور اسی دی خلق شوق کئی خو ڈیرو تا پتہ نشتے دے او چے تا پتہ دے نو اے شیر کے لجون دی نور سرا اجی تب او پسی کلا کے انشاءاللہ ضرب وی دی خیر سا انشاءاللہ انشاءاللہ خیر سا او اسی لا پز لئی کنا چے انشاءاللہ دو مشتے بعد دیر سما دے خیر سا او بابا چرسی دے جی سو ہا دے خیر او بالکل میں پاشا دا او موش به گیر نه کیوه تا به دی رو تا خو به موش در ساره مال تا زیا دا تا شي خبره ته او زیګر دو خون زونه لگے دے مده سی ته کمړ دا بلو ته نه نه ما نه
نه دې موږ کې دې نمبر سره دی او ته موږ خپل نه شو چې شه او ټیکونه مې وړه ګو او نه ټیکونه وړه تا وختره سو وګ چې سره مې مړه کوم کا چې تا غوا د بل سم خلیل ته ما سره خبر اپنی دا په کې سال چپ شو بلې صحیح کو شوټرینګ د ته طریقا وی سي نه یې خو ته غول لګو دي او هغه غوټ ته بوي بو شي او ولې لګو ولې هغه لګو دو پوخ استاد دې ما درځي له دو پوخ استاد دې بار دې دا کولا کور کړه نه ما ا کاشا دې دو پوخ استاد دې درځي له ټول مری کپڑے ګندې صرف کو چټه کو چیرډه رخصتي سو کول استاد دې سو کول مړه دا خو اسه بي مو نه ودي بړې ودي مړه غوې اسو عدالت کې اوښو نه سره چې ګرځي دا لگا غوړه دا اوښو ته خونې کې ګوره چې په کور کې چې بي بلمه وکړو اس ګورډر صحیح دی کې لګا چې دروازه شي اسنه چې پنټر وځي اوږي اوښو ما مادا عدالت کې چې شو ته مې ارته کې چې باندې قبضه کړو به وته او بالکل اوی سړی نه چا ګمړوسه غټ نو خټک ته شوټرینګ کو نه کوج وځي تا ټول کړو سېلا شوټرې په ساري شي دا علی مجھے کی عرور دے عبران نو میں تو سلام کی کہ نا ابل رفیق تھے رفیق چی دو لگا مجھے خالد دی ویرا او غا دا خبر کی جے کا غا دا وی خٹک دتا چی سنگ چل خالد دے چکر مکر ور وای کنے ور وای ویرا تا خونی نوڑ بتا بیا اختر نہ بات روٹے تا کئی روٹے سلام نو تے آیا چل تا نیم نو اختر نہ بات اختر شو تا کئی علی اختر نہ باد دی ویرونم کنا مڑ نہ واسی سکے کور نہ کینو سی بس ا مو تا بیتے ائے کنا سکے دوش پاک خبر بده تا پیش کی گئی کوسی پیشو گرا گڑی وچ مونے چرگی کھڑ دیا بلکہ استے چ بس کور کری تو کو ٹول اے چرگو دی پیشو گونو گافی او ای مایونو ہٹک دا ا کمزوری اگا بغا کی چا چو دی چ پیشو تے نہ خلاص شو دوی مجھے کدی خالو کا ماخ پوچھے نا تول کو پوری کی جو دبلے کی خٹک دادی مجھے کی بلور دے اچ خٹک دتا وے چلا کا تو خو لگا چ کلا روڈ لیرہ جڑی دلا تو ایلو چ لگا زبو لیرہ جڑو ما او چ کلا دبلے چ بیتے چ زن جڑو ما دا سب چدا لیرہ بنی سک ہا مت مو وات ہے تانو ذمہ واری 10 لاکھ روپے او چتو گٹری بے مو تا دار جڑو والا مو چ بیرے پغم سک اوپر ا سی مو کچ ٹکائے پ لیرہ کی وای مڑا مودر سکا واسی آسی گورے دی خلکو سگندی کی نہ پکور کا سنگ خٹک کا بالکل ٹرانسفارمر پورے شہر دے روڈو بیم چ کم دے گاندی یو کلا دے بو سینتا کر جائے ہاں زندہ ہاں گاندی گاندی چ کم نہ نو پٹولو کے وسا کڑی دا ٹاپ کی کا نہ ٹاپ کی شیو نہ پٹولو گا تو دوخ میں گٹ دی دوخ میں گٹ دی یام بیچے والے میں گٹ دی ہاں رحیم سو سو ہلو بس اگے کی دی چ کم نہ ٹرانسفارمر روڑو دی کہ سب بل سروڑ چ بے او گٹو ہم مو سا خبر کہی رہی نہیں چپ دیوتی چې نو څه چل نه کړه نو خلک سات ته سوزو کې د مین باغ کې وته وایي نا سره دی چې سات ته کا سره د مو سوزو کې دی ولې ټوپ سوزو کې بسره نه او د چې دا نه پوي دا څو ډرور مې کېږي نو دوه میاسي کدي بغدام لري کې کړه نه پوي دې واه او زه د نه مو پی غوړم به ته چې دا مشر سره ته تلاشي کوی شي خالک پکی رکھی
کلمای پکې وای چې خدای خیر سم اوس اخرنی چې دندر چې د دیوال مو نه ول ټکا اخیری د پخ خور خورې درګه کې زبر دی نو اما مود ما کنه ټول نه مود ما اخرنی چې رخی جوي اټک چې په دې ویزا چې ټای ګور ویل وسه اوس دی ها خو دې سال خوري واره زی پکې وبا چې ولې مدا سکه چې موته چای دی چې په بوډی را شاست ټوټ کیږي دمرو د پاین چې په پېټرول اوسې او په ګوزي زین رنگ لو زین زین رنگ لو دا غاش رنگ یو ته په غن را وړي سنه مې خپل په غني یو باندې غني منه کنه برش سره نه اوتی اکازو دې کور ولې چې ګرند ته کوچ ته رنگ یې رنگ نه غوي چې چپ ته بیسټریز دین نه چې اپر دا باندې چې مې کلی شو دولم په کاسیل خبرو کوم بسیل ته نه کچا غرنه لکه سوګړی دې وډیو ګډه را وړو 2000 روپے دې ورتي یار دا سه بدرې لرګي خو برا وړي وو اوسره به سیمر کې او دا نه چې بس ادرې لرګي چې دی کا سالو قیمتي وو ما ته په سالو سره نیم جرا پرې وو نو غاوي نو مو به نه ګری او جی وتا نه حال تا مو سنور کا سالو ما زړه خوشاله ما چې دونه وخت نو زه د مرغه خو نه ماتم ور ما په کې ول نو چې له لګه په توبه نه ډېر شکایت ته چې د سوا جده ایسے بارا کے روڈ بارا کے اے روڈ بارا کے ہو دے مجھنا خدا فاضل سرا انشاءاللہ تعالی دا مجھ خو خاص پتو نہ کی زبردست دے موٹر نہ شاباشی رکھے دے سکوٹر نہ شاباشی رکھے جام جامونا گلا کی دی کی نو ابونا ہو مجھے تے دے دے لاس نہ ونلی دو او روڈ دے اسرا تو آغا ویر کی کنا چې کنه ډېر هغه وونه کې چې د په میرا کې لګیا دی یو یخ بوتل وتر والا یو پیپسی وتر والا کیلو پټه کې پکې وې سه او بس دا کې دې پستکې رغور دی او دا غار رغور دی علاقه مولا تعالی باندې خیال کر غریبانو دی اصل دا برا هغه مکه پکا وې او اصل دا که څه دې کړی ویل کای واکې ساو ته چې په جمعات کې دا چا نوم کتل او کو بدی اسی وي او نوم کتل او دا سه کو بلاو مارا کا تو وینه ګوره خو څه چار دې سیو کنه دې سی چې بیر کول راځي مارا دا چې لوړ ما نو داسې زیاته غوتی روړې چې هغه جمعه ته را پره پچی غوا څنګه نو ما نو سی دې کو دې او خطرناک زیاته غوتی ولې په غلطه باندې نو باز ما برا کوکا والا والے والے نو ما والے والے کایو باته دې غټ کورو دا خبرې دي او دې چار کړو چې چا تونډا کې خای شي پښګونو بچي به وشي دا په خپل خبره به زویره خو ځي په دړیا ماریا چوری اسی ته چا تو ها کړي پلیز او دوه بي دوه او چې مې ویته چا ټول پښګونو به او به چا اګه څو غږه دا نه کسړیا دی وای نو کو خو نه کیدل دا او څه جوړي به ولې چې پښګونو کوو ته پښګونو دې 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 یاري دې نه مونږ دې یاله دې ته شي کوم پښګونو بس سوي چې برجونو کوي ټګر کړی جوړ دی ولا ټګر نه راته کوي او دې مړ دي چې برجونو مړ نه ټیکو او شه برجونو کوي ټیک کوي پړو کی دکان نه پړو کی دکان اته را پرځ دے ابو سبا ته انشاء الله پړو کی دکان نه پړو کوم کور دی او مور هغه کور کې وسی کرا تر کو په بلګونه هلاګه سپ کې ویه کده تو سره پیلوړی و دسی دی بس ټول مسافرته سلام سلامونه پیدا سلام نه بس ټول سلام سلام نه بل څه پکې څه نوی تازه و سلام پیدا ته نه ګوري سره پای خو بل سره سره پراخ پروژه پدما کوله د ترسته دی خو بس پلاس راځونه د نور څه نشته دی ودا غدا شه دی دا دی وې دا دا کیمرامن بدل شو ما چې پیدا تاسو ته وشه ما او بس غریب لګی لکه موشه کیمرا چوب کو خو بس نن چې د عبد الله موډی فیو غستا او عبد الله ګورن مو سپیشل وروسته له تخ خبره ته لکه عبد الله خو چې کنزیر ګیس ما خو ګیس نو مو کیمری تر وسته له ها
او بس به تخپل زګه خوانه کیږي پښتنې ګرمي ور ټیم تیر شي ولکه تاسو یار سو زړای کنه او زیات چې د کیمرا لکه په غلټ نیول دی یاره زیات شا ډیوټي وکړه سره ته کیمرا ورونی و بس به دې منډه ده نا خیر نجم نبی او تاونی سم چې نجم خیر است مخه مخې کا بوش خاطر کا خبر ته کومه غلط په سر مې چې ته په کې سر مې جمعه کې هم چې لغت انا دا خبره تاسو کوم چا دې په ګټه مجه دیو کې دیو کې دیو کا تو تو کور خیوش یې ته وکړه نو ته ما خښه یې جا خبره وته کوو په خبره بر پر منډې وای نو غلا ته خوره ته بیانو کا ګټه ده دې چالو بیان کوي دې چالو کنه دا بيدا مړه او په غلطه سترګو نظر کار غریب اوس ډیر کمزور شه بيماري دا غایې غریب کټه تا کور خاصو ته پوښ وی د خیال نو سوچ کینو چا ته ټانو زړی پر او هغه ګټه ونی لګی دا په سم چی دی و په اوجی کوي ګټه یې نه پوس کټه کوي چې کنه ځا پرې دمړه وو شو د ساتل نه کما موج غني متیا او بو سر سی ورور او کیچ کنه یب شو کونه کنه جوړ او بو جی کنه کونه یو ته میړه په ورشه او څه شو دوما نه راخو می جمعات کې او خزو ځړ می جمعات کې دمانی ترتم چاو نه نام بڑا دم نه مړه څه ته یې کا څو چې دا ته یې کا څو اسی خو یې چټکړې نه دا ته یې کا څو اسی یې کړې شو ته یې اټم کې اسی زونه لګي هان چې راخدل کې سوچ میکی نہ ولو منا منا جی چکڑی و مو بھی کم سڑی دلتا کو رکو مزتر خدا خرم جب نے گپ کھتے جی چتے دے جی چتا پس کر دے کہیں پاسا سی مدد تو سارے کو نظر بھی سما نو آن لائن ممبر سے یہ تر کدی ولا تر گرو ٹیلی فونو کلو او اگائے منظوری کلی انشاءاللہ ان پرم خبر ا رہا ہاں نو جماعت کی میں زیادہ ہوگی نا اور زیادہ ٹائم سے جماعت کے اڈو زیادہ کری نہیں بچے جماعت کے مطلب سوچ سوچ کری نہیں تھا کڑے خزائے میں تپوس کو جمعو موت خټه به پداړ وی نه نو خټه به پداړ وکنه نه خټه کدا کوم جمعات کې سر جمعات کې نو د سنگ غولو چې اکدام ته نه کټه جوړه شو خټه پداړ خټه پداړ شي نه کوي وڅ غلی وو عبد الله بل چې دا سیده چې د جمعات کې لم بيدلو ښه زا بل از جمعات کې وټه په جمعات نو با پس دا زړه خراب وو هغه باندې مو باندې اکشن واخسته شو نه دا تبل دا څه کار دې کړ نو بیا ته شو هغه لوکار نو وي چې اصل باندې اټ اټ خلاص لو په دا په په سمول نه ونی نو هغه پسې مولا لویا مصاله جوړ ها نور سال کا ہے تو بالکل غلط ہوئی چھ رستہ وجہ دا سو خبر کو تھے نو بس دا بلڈر دار خوب رہا دے نو سی بس خوب بولا ما کا دا خوب سر دے کہ میرے کون کو خلیل اخر ڈیڑ دی ڈیڑ دی نو دے یو ہم جتا یو بل ہم جتا ہم دا تو ہاسی بس خبر خبر گاپ لگا
اختار روان دے زکہ چھ دیر گارڈ واڑیو او بلا ما خاصہ ذریعہ نشتا دا ایوا تنخوا دا او پدارے کہ مولا بس سب نو خالق دیت رو گانے خلیص تنخوا دا دے وے تنخوار پیل سنتا خود مولا دیر وقت ہے غاشونا و غا خو ما بوستا خو مسبل شو غاشونا اسپن شو او دار او اتو او بس وست دا اخشپیتا کولا خبر دا ناغیت وقت لگی نو بس کدا خال کو سلج دیر تا او دی بس سکی خد انشاءاللہ تعالی سب جوڑا کو خدای دی میرا بانا شی خدا نو بس اللہ دی دیم خوشحال لری یہ مجھا سا آو کی خیال خیالات ہے یہ تنخو سمونا دا تنخو سمونا تنخو ایوہ تنخو ایوہ تنخو پر ایسا ہوشی پر اگر تنخو مجھا خال کو دیگو سم کو سیالو دے گٹن تو تبی موٹر بلے پیسی دیش گا والی یہ غو والا چا بولی جگہ سرا گرمی دا کور کی سارا گو نمور خود تروس ہے چالا چوپل ہے تو چیتا دے سیوار سیوار تو مزا پس ہے پر کور کے نوستے کر چاہتا تلے دے ترس لیجیے خبر خبر ہوگی پڑھے خبر خبر مڑ چی دو خبر ہے خبر ہے تو نبی او مزه کاو کی چیزه پری واتم مال تلو ساغه شو نه چا پر واسه او ورته چیت پر ته بازار کی وی مال ډیر هغه مې او خدا تو سر خونه کی چوار دی کو کور دی وی او اس دې ما ډاډو کو شو پر هغه ډلول ور مو خټک د دې نه لو خټک د بانګ راو چا پاک هغه کی کلټ کی فشار او درافت 13 13 دوه سری په تیرې کی پر پر اچھا تو مې ویل مور خالق دی ته شو کی وی بنا نو لو کو ګوره دا ته په زلک سه مخه وروتلو دا وبې کړي سره کې جوړ غړې او اوس ته پاتې چې دا سه جوړ کړي او دا نو دا په دغه دې باندې سره کوم څه بل بل شي وړي دا ځان پوي کا او به بیا سره منظور کو دا کو بیا منظور کو خاړ وړ او دا غړې دې کړو خټک نثار علی بکی ای کنا چې خټک ددا زنده باد پاکستان زندہ باد گورنر گجرات دا سلام خان وای طرفا کسو در سرا دی ترلو دا سلام اصل تو شیا
دا سیل دے دا سلامتا کو بہت طرف نا تو تا دا سلام سپیشل فلا دے روگ جوڑ ساتا چھٹے کی بان او بس چنڈے خوشحال پیشوی میا دیر خوشان پیشاور تا کنا او پیشاور تا پیشاور تا کوړه لور او چلوړو او چلوړو نو ماما د څه چلو شو پیشوی نو ما نارې برستنې چې یو ځای ټاپړ شي بل تر ته ما دې چلو پته دې چې سیمې کې خبره ده واشه د چلو کې نو کور کو نو بغا سوړو به مشته مته ځي بار بار نو میا تا نه دې سي پاغې کړې کی تیری کړي وي ډېر سوړو مو شو ډاندو نو دا به سم نه تاسو به غلطي کړي پیشوی دا قصونه خبره وا درې پرسنې وي مله د سینه ری دي صحیح نه درې پرسنې وي دا قصون ته کمبل وړي او خبره خو ور کنه درې پرسنې درې وي کنه وي ست کړي درې پرسنې وي کنه او د څنګه چې وسنو څه داسې په بل باندې درې وړه په باندې چوي ورته به نږدې شي بس پلس دما خوونه ټټې و چې درې ته څه پی دا مو پټه کې بل ته نه نه خو دا خو بس پی جی دب کې سپو کو کو پی دا مو بل دا کړل دا وو روز ها خوونه ټټې صحیح خبره دي اسه خټک دې په بټ ټټې بہم متیرو گنہ کتا کنا الک نواز جی محمود تم ایریا جی خیر دی وی جی خو چے سر نہ رو مول لک ایستا کو چے لاس پونڈ اور شڑم او ایستا ایستا کا ہوتا ایستا کا ہوتا ایستا کا کنا لو لاس پونڈ دی دریو 3000 روپے لاس پونڈ بن جی اگا دی شو دے دلی اور لی جی تو سارو نو سر پٹو دے صحیح دا لاس پونڈ لاس پونڈ او پبن تے گٹھے کدی ائے نشی گٹ ڈاک پولیس ٹی گنو گا تشو ڈاک بیٹا تش پلاستی خو او او لاچ پچا ویر سی دڑے دڑے پولیس ٹی گنے ڈاکڑی خو دیو کو بے او مچے تھا نا خبر بلا دا کنا او سو پڑا کی رگلی دی او سو پڑا کی او سو پڑا کی رگلی دی او کھٹک سے تش پیشل کو پڑا کی رگلی 400 کو پڑا کی پھرو نگلی دی نو نو پانچ کھٹک کو پڑا کو سکیں او سے جما دتا او جما دڑے سالو پولیس ٹی گنو مو پپنے سٹ کی وڑی سال لگی دے اب شوب مات کی جدید ہے وہ سے خبر ہے ونیو پتہ ہے کہ ہاں وہ سے تیرے وہ جگہ سے انٹرنیٹ شاد ہے وہ پوری اس لگا دے وہ ائی گئی دو نے وہ شو بڑی مکڑی کو نہیں دیا گیر شو ہاں گیر شو سڑا دے گیر وہ گیر شو سو مر خبر رہا ہوا تھا رہا ہوا تھا درو سوں کو خبر رہا ہوا تھا دو نے گیر شو سب سوں جو
اټکو د سمویلی سړی خو نه چې مولی سړی چې هغه ته سلامونه کوي نه مې ملګری دی نو نه څنګه په ګاډي پرې کړه نه وړي نه وړي کړه بچې تر بورې ده هو مکه شوی مې نه وړي اٹلی اسپیشل تو دے تو خبر ہی کی پٹنگاڑی پٹنگاڑ خبر خبر ہے سلام شکریہ دیا دو قوم من دے قوم وے تر پڈے ڈر سلام کور کواب جون جے تو بس کور کواب اکرام دے ضرور دے راد ڈر ڈر سلام نا دیکھو گھٹ پہ گھٹ لے دے کنا شاشا نو نا نا میں ما کلا تو لٹھی تے دا وا سلام تو تے لٹھی نا تو تے روڈ سپیشل سلام کرے روڈ تے خبر ہے راد میں سلام کلو کرا او بیت تے بس بس سلام نا دا وا سلام علیکم کوما بیتا آغاز بیا دے آغاز تے مقصد کنا ہا ہا تے مو سوشل دا وا سلام علیکم ما مل گرے رکھنا او خټکا دګه پزل یای چې کنه ډیر کسان پکې خوب تر وسی یی هغه په بوري کې سوې یی چې ودری دغه دی او تری ویني کنه ودری چې سب پکې وی یا هغه په بوري کې نو ودری به پکې شي که سب سیا ویل خ پکې او پکې شي ویل ګاب نه مخیا پړا ولې وی کې رغله وته چې هغه ما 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 کوم دا تاسو به وونه څه نه ځکی جنډه ویډیو جنډه سره نه جنډه شکریہ
او مے فقہ کی نور خبر کو تو کو تو تو کو دوا گانے ہو مڑا سے پنجا وقت منس کو ان شاء اللہ تعالی دوا کے بھی مڑا مخے ہے خیر چا بکیو جی منز لو کہیں جی اسی ہے نا گورا دا خبر شاپ کو ہو پنجا وقت منس کو برزان پے ہاں او مے طرف نو تا سپیشل دوا او سلام گورا دا سیل روڈ ہے امی تربور دے پدے بن خیر کرے دا خٹک سے چے خٹک پر سلام خبر دے مے طرف نہ وار خٹک چے اور امی دس دے لگا زون کنا خود کو امی لگا گپ شپ تے او کنے امی لگا کول مشر دے او کنا خو لگا امی دی زاک سوتی دے کٹول دے تا کوش کنو ور تو خٹک وش کنو جانسن وش کنو جانسن تے منے سے جانسن پی دے لوڑ دے اگے پر نہ منے کچتا ڈبلر کچتا گورا جانسن چے کنا جانسن دا دوا کے خدا رب کچتا پوڑ کی مٹکی پیدا شپ لندن منڈا کی آمین آمین او خدا رب وہی کہتا کنا والیس طرح ہاں جانسن تے تو کچے گا اللہ کا جانسن چھاپ کیوں چھے چھاپ کیوں چھے کنی ایٹالیاں سعیدہ بس اس ویر کتا جواب بیر گوا کنا کنی نے چھاپ پزل پکی ولی گو چھے آمین سم آمین اچھے ایٹالیاں بوتا ہو گروی چھے اچھے ایٹالیاں پا بورے کسا خدا خٹکا بس نتا جوتا ہو گروی خیر دے سا بڑیا پر بتا ہو گروی بدے پا کسا کیا شکر بلکل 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 صحیح خبر نہ پٹلی پنوں آغا دے کا میں دے نہ پپو میسی جونو کا میں دے ساجی باوند کی دو ٹولا مینا دے خٹک دے مینا دے خٹک دے سر مٹکیش پورا تھڑی سا گاپ تم گاپ تے الگ ٹولو تے پجاما ہوئے جے خٹک دا زندہ باد پاکستان زندہ باد خٹک دا زندہ باد بند بند تے ودرا ودرا سوتے مطلب ماشاء اللہ نور بروسی نور بروسی خیر دو گورے او لکه هغه ته په کار دي چې دا پیج لکه شیر کوي نور وسه او ویل چې موږ نه پښتنې کوي نو خیر سره تاسو به په اسانه طریقه باندې پویوي او موږ تاسو نه چې کوم دی لکه بعد ته ریکوست کوو چې دا شیر کې چې دا شیر مخ کسی او ان شاء الله ریس پر ریس به موږ تاسو ته لکه نوی نوی هغه وروړو چې تاسو دغه خوشاله اوسه په دې روزي کې خیر سره ان شاء الله تعالی نور بو کسان بو انوایت کوو نور بو انوایت کوو خیر سره او اصل کا راشه کنه اصل کا اصل کا د دې چې کوم نه لګا خبر کی چې او کنه کاټ کی کنه اصل دا اصل دا امجد ته دی پورا سپیشل او ما طرف نه امجد ته سپیشل دا السلام علیکم مو یې سیات کو ډیر شکریا ډیر مننه او مو را تیسر گاپ شاپ په هغه باندې وګړلو
مولا وتا دوا کو باقی ما طرف نہ ٹوڑتا دوا السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام چیزو زی خٹا ککینا کتراشا مسافر و نامو جاتا اور ڈیرا مانانا السلام علیکم